Bismillah Rahman Rahim Grano Malguru Tasta Palaran English and Pashto Channel Ke Paherale Australimushuam. Malguru Panani class came south the paradir Mohim Tikira Wulidi, Chidade Manebam der Tokum Audaber Tabia Pujumloki Hum Istimaloma. Razi Chikpalna Nanekla Shuruku. Pelanete Kemang Sarasade, how many? Sumra. How many? Damang Hagita Vele Shuchikam Sis Shmareleshi. Zetastos Padibani Ujumlokum. How many fins do you have? تاسر سمرا قلمون دی یعنی قلمون خوشمار لشی د دې لپاره بمنګه په انګلیش کې هاو مینی استعمالو یعنی کوم چرته د یو کس نه تپوس کو چې تاسر سمرا قلمون دی نو په انګلیش کې ورته وی هاو مینی پنس ډو یو هاف هاو مچ سمرا هاو مچ د دې معنی دا سمرا خدا موږ د هغه سیس د لپاره استعمالو لشو چې کم شه نشي شمارلې په دې تاسو دا جمله کوم هاو مچ واټر ډو وی نیډ منګتا د څومره اوبو ضرورت دی یعنی کوم منګ چرته یو کس ته وی چې منګ ته د څومره اوبو ضرورت دی نو په انګلیش کې ورته وی هاو مچ واټر ډو وی نیډ یعنی مچ منګ د هغه سیس د پاره استعمالول شي چې کم شه نشي شمارل لکه اوبو دا اوس نشي شمارل نو دې لپاره به منګ په انګلیش کې هاو مچ استعمالو هاو لانګ کوم منګ ویل شو د دې معنی دا څومره هاو لانګ ویل یو ټیک ټو ریچ دیکې رمانه په ایڈیټینګ کې لکه غلطی شوې ده په دې کې به تاسو دا هم راولې چې هاو لانګ ویل یو ټیک ټو ریچ ستار رسیدو کې به څومره وخت لګي یعنی کوم چرته یو کس وي چې لکه ته چې دلته راځي ستا به څومره ټایم لګي څومره وخت بدی لګي نو په انګلیش کې به ورته وي هاو لانګ ویل یو ټیک ټو ریچ هاو آفن څو ځله د هاو آفن مطلب دی څو ځله هاو آفن یو ویزیټ سعودي ته سعودي ته څو ځله ځي کومنګ چرته د یو کس نه پوښتنه کو چې لکه ته سعودي ته څو پیریز یا څو ځله ځې نو په انګلیش کې به ورته وي هاو آفن یو ویزیټ سعودي هاو فار څومره لرې د هاو فار مطلب دی څومره لرې هاو فار از یور هوم ستا کور څومره لرې دی یعنی کومنګ چرته د یو کس نه تپوس کو چې لکه ستا کور څومره لرې دی نو په انګلیش کې به ورته سمپل وي هاو فار از یور هوم هاو اولډ سمرا زول یعنی دا هاو اولڈ مطلب دے سمرا زول هاو اولڈ از دس دا سمرا زول دے یعنی کوم منګ چرته د یو کس نه پوښتنه کو چې دا سیز سمرا زول دے نو په انګلیش کې به ورته وی هاو اولڈ از دس وات ټایم څه وخت دا وات ټایم مطلب دے څه وخت وات ټایم ډیډ یو ریچ هوم ته څه وخت کور ته ورسیدی کوم منګ چرته د یو کس نه پوښتنه کو چې لکه ته ماخام یا پرون څه ټیم کور ته ورسېدی نو په انګلیش کې به ورته وی وات ټایم ډیډ یو ریچ هوم وات کایند څه قسم یعنی څه قسم یا څه رقم وات کایند آف میوزیک ډو یو لایک ستا څه قسمه سندرې خوښې دي که موږ چرته د یو کس نه پوښتنه کو چې لکه ستا څه قسمه یا څه رنګې سندرې ستا خوښې دي نو په انګلیش کې به ورته وی وات کایند آف میوزیک ډو یو لایک هاو څنګه د هاو مطلب دی څنګه هاو کین آی هیلپ یو زه ستا څنګه مرسته کوی شم که موږ چرته یو کس وي چې لکه زه ستا څنګه مرسته کولی شم نو په انګلیش کې به ورته وی هاو کین آی هیلپ یو ملګرو دا زمونږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي تر هغه وخته پورې ما له اجازت راکئ ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډیر خیال ساتئ د الله په امان.